السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزتمندو، الله جل شانه یو پیرا بیا د ملاقات نصیب کړی دی. په دې وجه نن زمونږ ډېر اهم مسایل دي او هغه دغه څیز دی چې کوم د عام مسلمانانو نه په مونځ کې وشي خو هغوی ته پته نه لګي او حالانکې په هغې د هغې مونځ خامخا خراب شوي، فاسد شوي، واپس واجب الاعاده دی. پرون مونږه دم اهم مسایل بیان کړي کم چې د سجده سهو سره تعلق ساتو، چې هغه ډېر امید ساتم تاسو ټول به پېښه وي ښه په بهترین طریقه باندې، او ډېر ملګري داسې چې هغوی پې بلکل نه پوهېدل. نن چې کوم زمونږه اهم مسله ده چې روزمره زندګۍ سره تعلق ساتي او د مونځ په باره کې ده، نو دا تاسو یاد ساتئ چې هغه د مونځ مفسدات دي. مفسدات د مونځ څه ته وایي؟ تاسو مفسدات هغه خبرو هغه عمل ته وایي په کوم سره چې مونځ دا ماتیږي، خرابیږي، واپس د کولو لزوم په انسان باندې راځي. لکه داسې عملونه مفسدات هغه عملونو ته وایي چې هغه تا نه په مونځ کې وشو نو ستا مونځ مات شو، لہذا ته به واپس مونځ کې که مونځ دې ونه کړو دغه مونځ دې نه قبلېږي، د دې مونځ تپوس به بیا کېږي. نو نن زمونږ چې کوم ټاپک دی او کومه زمونږه اهم مسله ده نو هغه د مونځ مفسدات دي. تاسو یو خبره یاد ساتئ چې په مونځ کې 18 مفسدات دي، 18 مفسدات دي په مونځ کې. 18 خبرې داسې دي که یو انسان نه په خطا یا په قصد دا په مونځ کې وشو نو مونځ یې مات شو، مونځ یې فاسد شو. په هغې کې د ټولو نه اول هغه دا دی چې سړی مونځ کې خبرې وکړي، لکه مونځ کې خبرې کول لږې یا ډېر، په قصد یا په هیر. که چا مونځ کې په قصد خبرې وکړي او که په خطا یې خبرې وکړي او که په هیره خبرې وکړي او په یاد ووتو خبرې وکړي، په دې څلور واړو صورتونو کې د سړي مونځ دا تاسو سړي چې سجده کوي نو زنانو ته به ورسوئ کور کې. هغه زنانه چې کومې مدرسې ته ځي که هغه کم عمره دي زیات عمره دي نو هغه خو پوهېږي، هغه به پوه شي، الله به یې پوهېږي، هر څه به زده کړي. چې دا کومې مشرانې دي زموږ کور کې خویندې میندې دي نو دوی ګوره بلکل نه دي خبر. ما او تا که سجده نه کړل چې دوی مدرسې ته هم نشي تللی د کور د مسایلو د وجې، د بیمارۍ د وجې، د مصروفیاتو د وجې یا د عمر د زیاتي د وجې، او دا مسایل مونږ او تاسو زده نه کړل او دوی ته هم پوه نه کړل نو ګوره دا به ډېر لوی نقصان. کې خبرې که چا وکړې په قصد یا په هیره، په خطا یي که په هیره یي که په قصد یي، لږې او که ډېرې نو مونځ مات شو. خو یو خبره هم د مونځ نه بار وکړه، یوه خبره چې هغه د مونځ حصه نه سبق نه قرات نه تسبیحات نه د الله جل شانه، او یو د مونځ نه چې زمونږ دا کوم مونځ دی نه علاوه یو اوف یې موکړو، یو خبره یې موکړه د خولې نه یې وکړه نو مونځ یې مات شو، واپس به مونځ کوي. په دې وجه لومبني چې کوم 18 مفسدات دي په هغې کې لومبني چې کوم دی هغه دا دي په مونځ کې خبرې کول ډېرې یا لږې، په قصد یا په هیر، دې سره مونځ ماتېږي نو دې نه ځان ساتئ. نن مونږه نهه تی وایو، نهه به انشاءالله پارټ 2 به جوړه به سبا وي ځکه ډېر بیا ویډیو اوږدېږي. نو نن د صرف نهه مفسدات دا مونږ د مونځ وایو چې نهه خبرې داسې دي چې هغو کې مونځ دې پرې ماتېږي، د دې نه به ځان ساتئ. چې تاسو د زده کولو په نیت دا ګورئ او وایئ چې په دې به عمل کړو. تاسو یاد ساتئ روایاتو کې راځي چې سړی د علم یو باب زده کړي نو دا د 1000 رکعاتو نفلونو نه بهتر دی، او چې سړی د قرآن پاک یو آیات زده کړي نو دا د 100 رکعاتو نه بهتر دی. او هغه صحابي ته نبی علیه السلام فرمایي چې بلانکي که چېرې دغه وخت کې به ستا عمل وي او که نه، یعنې که ستا په عمل کې دغه ټیم به ته عمل وکړې او که نه، خو تا د علم یو باب زده کړو نو ستا ته د 100 رکعاتو نفلونو نه زیات ثواب الله درکړو. په دې وجه دا د علم یو باب دی. ټول مفسدات زده کول، د تیمم مسایل زده کول، لکه تاسو ته ما د اودس فرایض وي دا ټول یو باب، سجده سهو دا د علم یو باب دی. په دې وجه دا تاسو د زده کړې په نیت ګورئ، الله به ثواب هم درکړي او ستاسو نه هم کېږي. نو په خبرې کول لږې یا ډېرې، په قصد یا په هیر، دې سره مونځ ماتېږي. دویمه چې کومه خبره ده نو مونځ کې په چا باندې سلام اچو. یو انسان ولاړ دی او ته مونځ ته ولاړ یا یو انسان راغی ته مونځ ته ولاړ او تا په هغه باندې سلام واچو نو ستا مونځ دا مات شو. سلام په مونځ کې دا بند دی، په دې سره مونځ ماتېږي. لکه لومبني د اسلام چې ابتدا و یو صحابي فرمایي، مسعود رضی الله عنه دی یو بل صحابي دی، فرمایي
چې زه ته تجارت لته یو مچرالم سو وخت پس مسجد نبوي کې صحابه ولاړ او حضور پاک صلی الله علیه وسلم هغه ولاړ دي منستا او ما سلام واچو یو پیر مې واچو بیا مې واچو نو صحابه داسې حرکات په موږ کې وکړل چې زه پیښو مچ را دي بد کړي او ما سره غمو چې دا ولي چې کله بیا زمون ستو درېدم او ما سلام وګرځول او صحابه وی چې مونږ کې خبره او سلام کو دا بنشي وی دي یعنی د دې حدیث مبارک او واقعا نه پته لګي چې مونږ کې مخ کې خبره دا جایز وي سلام جایز ځکه بل یو صحابي راغوي چې زبلاړم نبی اسلام مبارک به مستولاړو ما به سلام واچو مالوي جواب راکو په مونږ کې په دې وجه قتل را قتل دام جایز بیا ورو احکام بدلیدل نو په مونږ کې دار څه بن شو په دې وجه مونږ کې 50 سلام اچول دا د سره مونږ ماتي دا دویم نمبر مفسد دی دریم نمبر چې کوم چیز دي چې هغه سره مونږ ماتيږي نو هغه دا چې یو سړی د بار نه راغی په مونږ ولاړ او پته سلام واچو تا جواب ورکړو یعنی آسان الفاظو کې د سلام جواب ورکول یا د سلام د جواب پشان نور الفاظ به لکه یو سړی راغی هغه ته وی چې السلام علیکم او تاسو ته خدای دی وبخه په مونږ کې ته ولاړ یا دی وته وعلیکم السلام یا دی وته خدای دی وکا یا دی وته جزاکم الله خیرا نو دې ټول الفاظ سره استعمال مات شو دا دریم نمبر څلورم نمبر مفسد چې دی هغه خبره چې زموږ په مونږ ماتيږي بلکې د ټولو مسلمانانو په مونږ ماتيږي نو هغه دا چې ته په مونږ کې ولاړې او تاسو یو داسې خبر راشي د خوشاله او ته د خوشاله نسو کې سبحان الله یا تاسو د غم خبر راشي او ته په هغه افسوس وکې یا داسې د تعجب د حیرانتیا یو خبر ته راشي چې څنګه خدا سره حیرانتیا کارو کو ته مونږ کې ولاړې او ته پکې سبحان الله جو سبحان الله نو دې سره مونږ ماتي په دې وجه کې تاسو د غم خبر راغی د تعجب خبر د حیرانتیا خبر د تراغی یا یو بل داسې خبر ته د چارو ته مونږ کې ولاړ او نو دې سره مونږ ماتي په دې وجه دغه زموږ سلورم نمبر پنځم نمبر خبره زموږه اغدار چې یو سړی بیمار دی ولاړ یا د دوی په یو ځای باندې تکلیف دی درد دی او دوی خوږیږي تبه دا په بلای درد په سر درد او دی مونږ کې ولاړ او دې د دقه بیماری د وجه یا د درد د وجه د خلین س الفاظ روباسي چې هغه په درد باندې دلالت کوي لکه څنګه یو سړی په سر درد دی او دی مستولل دی ویش یا وی اوف یا بل س الفاظ د خلین داسې د درد او بیماری د وجه روباسي چې هغه د مونږ الفاظ نه هغه د خپل الفاظ نو په داسې الفاظ او کو سره د مونږ ماتي شپږم نمبر چې کوم زمونږه هغه خبره د چې پاغي سره مونږ ماتيږي د مفسدات او شپږم نمبر چې کوم مفسد دی چې کوم مونږ ماتي نو هغه دا دی چې د خپل امام نه علاوه بل چاله فتح ورکړي او دا خبره سړو سره کار ساتي د دینه د مخ کې چې کوم 15 خبرې مونږ وکړي نو دغه د زنانو سړو نارینو سره دوانو سره تعلق ساتي چې کومه دا شپږم نمبر د نو هغه دا چې د خپل امام نه علاوه بل چاله فتح ورکړي د دې څه مطلب دی د دې دا مطلب د دې صورت دا چې جوړیږي چې ته خپل امام پسې دلته ولاړ مونږ کې جمع تا او اخوا نور مسافر ولاړ یا بل څوک داسې خلک دي چې باغی تاجی د اغین مونږ کې دغه خوا ولاړ او هغه امام مثلا دو جمع دي او هغه امام غلط شو تا دلته خپل امام پسې ولاړ او د دین والا اخوا تا غلط فتح ورکړه نو دلته ستا مونږ هغه مات شو او دا حالت دا ډېر ناشنا حالت تاسو ته به ناشنا ښکاري چې په یو جمعات کې دوه جمع څنګه کېږي نو دا داسې حالات جوړېدي شي لکه مونږ په دې ډېر غازي خان کې وو نو هلته د دې اردن یو جمعات راغی تقریبا د 9 میاشتو او عام خلکو ډېر بهترین خلکو هغوی هلته تللي اردن ته هلته 9 میاشتې تېرې کړې وې بار تبلیغي جمعات او مونږ په ډېر غازي خان کې مرکز زکریا هغه زکریا په نوم یو مرکز دی په هغې کې نو هغې راله لو ماته وي چې یاره چې داسې کار دی مونږ پسې ګاډی را روان دی او ته مونږ له تراویح راکړه زر به مونږ له تراویح راکړي مونږ پسې ګاډی راځي مونږ ځو نو تاسو وګورئ دې خوا چې کوم د مسجد هغه امام خپل نو هغې دې خوا هم تراویح کولې خو هغوی ورو تراویح کولې او دا میلمانو مسافرو نو دوی له ما اخوا زر تراویح ورکړئ او چې څنګه مونږ د ویترو سلام وګرځولو کسان ورپسې ډرایوران او کلینډران ورته ولاړو سامان یې ورسره واغېست او ما سره یې بخیر مخیر وکړل او لاړل نو دا حالات دا ډېر عجیبه دی لکه څوک مسافر دی او دلته امام خپله جمع کوي یا لیټ کوي یا رکعتونه اوږده کوي او هغوی ته ګاډي ولاړې ګاډي تیزي نو هغوی وایي چې راځئ لکه زور به خپله جمع وکړو صوبه او هلته امام غلط شو ته دلته خپل امام پسې ولاړې او د ده نه دې هغه له فتح ورکړه
نو دې سره ستا مونځ دا مات شو، واپس به دا سړي چا چې فتحه د خپل امام نه علاوه بل چاله ورکړې ده د ده مونځ مات شو، لهذا دا تاسو ځان سره یاد ساتئ، دې سره مونځ ماتېږي، داسې به نه کوئ. که چېرته چا کړي وي واپس به هغه مونځونه راګرځئ. اووم نمبر چې کوم زمونږ هغه خبره ده چې هغې سره مونځ ماتېږي نو هغه دا دی د امام ابو حنیفه رحمه الله په نیز باندې زمونږ چې کوم مسلک دی د امام ابو حنیفه رحمه الله هغه دا دی چې کله ته مونځ ته ولاړې نو قرآن به ځان ته داسې نه کولاوې چې په کتو ووایې، دې سره مونځ ماتېږي. نو دا امام شافعي رحمه الله په نیز دا خبره شته چې هغې کوم چې شوافع دي نو هغې قرآن چې کله تراو کې ما په خپله لیدلي دي چې هغې قرآن په تراو کې په کتو سره وایي، که هغه حافظان هم نه نو ختمونه کړي، ځکه قرآن یې ځان ته نیولي تلاوت کوي چې کله رکوع له قرآن کېږي او رکوع له لاړ شي ځان ته پټه یا ډیکس کېږي. نو زمونږ په نیز باندې په مونځ کې قرآن په کتلو سره وي چې تا مونځ کې د قرآن داسې کلو کړي او هغې نه سبق وایي، دې سره مونځ ماتېږي. خامخا په هر مسلمان نارینه زنانه بالغ عاقل باندې دونه صورتونه لازم دي چې دې یاد کړي چې دې خپل مونځونه ښکلې په ټیک ټیک طریقه سره بهترین طریقې سره کولی شي. نو دا خبره تاسو یاد ساتئ. د دې نه علاوه اتم نمبر غلطي هغه ده چې کله په مونځ کې مونږ نه وشي نو زموږ مونځ به ماتېږي. یعنې اتم نمبر مفسد دا دی چې په قرات کې غټه غلطي کول، لحن جلی کول، او لحن جلی کې هغه لحن جلی کول چې غټه غلطي وي. مثلا د جنت معنا جهنم ته لاړ شي، یا د الله جل شانه ذات سره پکې شرکت راځي، د شریکوالي یری پکې، یا داسې ځای کې ته دونه غټه غلطي وکړي چې هغې کې معنا غټه معنا فحاشۍ طرف ته ځي، یعنې غټه ګناه ترې جوړېږي، معنا دونه غټې طریقې سره بدله شي چې بالکل د الله جل شانه د کلام هغه منشا بدله شي او کفر طرف ته لاړ شي. نو داسې په قرات کې غټه غلطي کول، قرات کوم سوره فاتحه وایو او وایو دې ته قرات وایي، په مونځ کې په دې ویلو ته قرات وایي، او په قرات کې داسې غټه غلطي کول چې هغه ته ها غلط ووایي، یا مثلا قال ربک ووایي او لا دارک نو دا ټیک نه دی، ځکه دا غټه غلطي ده، په دې سره مونځ ماتېږي. نو زمونږ چې کومه بله اتم نمبر خبره ده په قرات کې غټه غلطي کول. د دې نه علاوه نهم نمبر چې هغه دا ده چې زمونږ مونځ ورسره ماتېږي نو په مونځ کې عمل کثیر کو. عمل کثیر دی ته وایي چې یو سړی ته مونځ ته ولاړې او ته په مونځ کې داسې عادتونه او حرکتونه کوي. مثلا یو سړی مونځ ته ولاړ دی، نیت یې وتړو او ودرېدو او دې بیا لګیا دی په دواړه لاسه، یا ګیره کې داسې چل کو، یا ټوپۍ اوچته کړې او دا چل کوي په دواړه لاسه، یا لګیا دی دا کپړې مپړې په دواړه لاسه سموي چې بل کس د بار نه راننوځي او ده ته وګوري او هغه وایي چې دا مونځ ته نه دی ولاړ، هسې ولاړ دی. نو داسې عمل ته عملي کثیر وایي چې بل کس تا وویني د جومات نه بار نه راشي یو کس او تا وویني ته په مونځ کې داسې عادات کوې چې هغه وایي دې مونځ ته نه دی ولاړ، هسې ولاړ دی، په دې پوه نه شي چې دې مونځ کې داسې ولاړ دی. نو دې عمل ته عملي کثیر یعنې ډېر عمل وي، دې سره مونځ ماتېږي. په دې وجه د دې عملونو نه ځان ساتل پکار دي. تاسو وګورئ بعضې کسان راشي مونځ ته ودرېږي نو بړې اوچتې کړي، نیت یې تړلی او په دواړه لاسه بړې اوچتې کړي، یا په دواړه لاسه لمن ټیک کړي، یا ټوپۍ ټیک کړي، یا کله دا ځای ګري دا ځای ګري، دا یو داسې داسې ځوان کړي، دا ټول عمل کثیر ته راځي. دې سره مونځ فاسدېږي، مونځ ورسره ماتېږي، واپس مونځ کول بیا لازم دی. دا ټول اته برابر شو. دا قرات کم از کم تاسو وګورئ، زما په ما مخکې ویلو چې قرات چې دا ټیک کول په هر مسلمان نارینه زنانه عاقل بالغ باندې د قرآن الفاظ دومره ټیک کول چې دې ته قرآن پاک ټیک ټیک ویلی شي، لکه ح د خپل ځای نه ادا کوي، ها د خپل ځای نه ادا کوي، او خا دا د خپل ځای نه ادا کوي. درې خاګانې دي په قرآن پاک، هره بدله بدله. دغه شان صاد سین کې فرق کول، په ذال زا کې فرق کول، په سین کې سا کې فرق کول وغیرہ وغیرہ دونه ټیک کول. نو زما په دې چینل باندې د تجوید اکثریت کورس موجود دی چې بالکل آسان دی، هغه تاسو بالکل کتی شئ. زموږ استاد محترم مولانا قاری سیف الله صاحب ډېر بهترین او قابل سړی دی. په دې وجه د قرات هم دغه خبره ده او عمل کثیر هم ځان ساتل پکار دي. دا کومې نښه خبرې چې موږ وکړې امید ساتم چې دا به تاسو یاد کړئ، خپل منځونه به ټیک کړئ او د دې 9 نور جزونه پاتې دي ځکه مفسدات ټول 18 دي. دا ویډیو اوږدېږي نو 9 مې وشوې. عمل کولو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.